ولكو واديوكو اول شي سري وادوكي بري اول شي بابي اش تنشن ويچ اوس پاسه چل کوما دا قسم شي خنور نه وي ساده زمانه وا نو سري ډوډه د پاول شپه باندې یو دوه درې ډوډه او خورې دور بشو چې یره زو وته لک تکله شم چې لګو کنه بس سړی دوه درې ډوډه غانی دور بشو خورې او دا د یخ شپه وا په دې یخ شپه کې وادو کو نو خدای دې کور روان کی چې په دې دن کې په دې یخ شپه کې د خزي نزال لسملی نو کور دې روان کی وو خاصې وې ما نه خبر کیږي هم قبل کو نو خاصې نو ما ګور خبره مې کوله سړی د خزي سره سم لاستو او دا دوه ډوډۍ ګانې خولي دي ښه ده وربشو داسې چې واتې نه لاړه اواز چې ته کله لاړه سړي بلستن روان شو له په ښځه باندې په دې خېټه وله کېناسته او له دې پوزې نه یې داسې ونیوله دا خېټه دا ښځه چې بین پې ونې لګي وایي تاله به وعلیکم او تاله به نتکې کوم تاله به وعلیکم دا پوزې ولې نیولې ده چې تاله به وعلیکم او تاله به نتکې کوم چې لکه دا بین په دې باندې ونې لګي او شاته به یې دا بستره په شا باندې ووهله چې دا ګیس لاړ شي ښځه راپاڅېده وایي کور دې د میردین جومات شه نه دې راله والې وکړې نه دې راله نتکې وکړې پوزه دې راله بنده کړې ده مړه دې کړم خدای دې غر کو پر کا تاسو سره مکه شان چاټ پیټیا یو کو ها انور تک ته سره مکه شان چلو کا د دې پوزې دې نیولې وي طالب علیکم او طالب نتکې کوم وایي داسې سره وکړو که نو داسې وکړه دا څو سره دی انور تاج هم داسې وکړو که نو وایي وینو وینو د دې پوزې دې نیولې وي چې زه راشم وای نو په دې ځای به در یو ډیم جوړوم او یو ایرپورټ به جوړوم او دا د پاکستان او د نیویارک جزونه به ټول راځي او دلته به درته د شاتو د پیو نهرونه بیږي هغه شتې راباندې بل کړو کور دې غرق شي ګورې یاد ساته مونږ انشاءالله غریبانان یو مونږ انشاءالله تاسو ته دروغ نه ویو یو خبره درته کوو شفاعت درته کوو د پاکستان ټول حق تاله نه شم راوړې نه درله زپرې نه راوړې شم نه درله زه راوړې شم خو ستا حق ستا بجلی ستا تعلیم ستا روزګار ستا د کلمې اواز به انشاءالله په دغې قومي اسمبلۍ او صوبایي اسمبلۍ کې اوچتو انشاءالله نو چې مونږ دومره نرتوب کوو تاسو به راسره نرتوب کوی او کنه انشاءالله لاس اوچت کوی نو څه نرتوب به موږ سره کوی انشاءالله لاس اوچت کوی نظرته نرتوب